بسم الله الرحمن الرحيم نن موږ تاسو به یو څه نوی ابتدایي شی نه نورم ووایو بل لیکچر کې به له خیره سره زموږ ستاسو کلاس عملا شروع کیږي د پروګرام د جوړولو یعنې اوسه پورې موږ پروګرام جوړو خو موږ لا تر اوسه پورې په بیسکس کې روان یو خو بیا بل لیکچر کې به زموږ د درس چې هغه کې به موږ پروګرامونه صحیح وای سره وایو هغه کې به انټروډکشن نه اوسیږي د آپریټر نه شروع کوو خو یو اضافه خبره دې سره بل هم دا کول غواړم چې تاسو که چېرته دا آی ډی کې هر ځل تاسو لیکئ هیش انکلوډ او دا شی نو دا ستاسو وخت لږ څه نیسي یو ډیفالټ سره یو سیټنګ کوو د یو ټیمپلیټ غوندې چې دې کې دوامداره دا هیش انکلوډ راشي نو تاسو داسې یو کار وکړئ چې ټول سره شی د آی ډی ڈیف سی پلس پلس ٹو سره شی په دې کې ایډیټرز آپشن دي په ایډیټر آپشن کې بیا تاسو راشئ چیرته سنپ سیټ ته راشئ صحیح ده په دې کې ډیفالټ سورس دی او په ډیفالټ سورس کې به دلته ورته هغه کوډ ولیکئ صحیح ده هیش دی انکلوډ دی د نوي ونډوز سره کیبورډ جمپ کوي رازونو موږ تاسو رازو چیرته ټولز ته او په ټولز کې ایډیټر آپشن ته او په ایډیټر آپشن کې سنپ سیټس ته او دلته رازو ډیفالټ سورس ته صحیح ده او په دې ځای کې موږ ورته ولیکو څه شی هیش انکلوډ IO stream say that IO stream cause what we want to do the word only which using namespace say that std our landi bawuri porta manga main function body start of the water body close go say that insert the following code into every new empty file مانا دا چې موږ باید په هر نوی امټی فایل چې اخلو په هغه کې دا کوډ انزرټ شي او که نه وایه چې ته نه په همدې فایل کې دې دغه کوډ انزرټ شي نو بیا دا چک مان کوي ورته نو موږ به راشو دا چک به ورته انکړو او بیا د هغه نه وروسته راشو اوکې ویل ریټرن زیرو نه ریټرن زیرو په ټربو سی پلس پلس هغه پخوانی ورژن د آی ډیز دي په هغه کې لیکل کیږي نو په دې کې ضرورت نشته دی په دې نه مخکې کوم ورژن چې د ډیف سی پلس پلس په هغه کې به تاسو سیستم پاز هم لیکه خو هغه په دې کې اوس نه لیکل کیږي یعنې ډېره پورې اوس دغه سهولتونه رامنځته کیږي هغه بعضې شی نه چې د سیستم په خپله ډیفالټ نه هغه په کې کوډینګ شوی دی نو ځکه خو ورژن بدلیږي ورژن همدې خاطره بدلیږي چې په هغه کې څه نوې اپډیټس راشي که نه نوي اضافه والی راشي نو ګورئ زه راځم اوس کنټرول ان سره دا کوډ تیار به خپل راځي صحیح نه نوی دغه مې واغسته تیار به اوس دا ضرورت نه وي موږ هر ځل هیش انکلوډ دا شی نه ولیکو نن زموږ ستاسو موضوع په بل چې دا زه به راشم یو وړ فایل به راواخلم چې په دې کې موږ لیکل لږ څه وکړو موږ د سکوپ آف ویریبل باندې نن لیکچر دیں یا ویریبل سکوپ ورته ویل کیږي صحیح ده ویریبل سکوپ په خپله باندې څه شته ویل کیږي په دې باندې راځو کار کوو موږ سکوپ په خپله باندې د هغې هغه اکسسنګ ته ویلی شو چې تر کوم حده پورې موږ یو ویریبل اکسس کولی شو صحیح د هغه هغه باونډري تر کوم حده پورې اکسسیبل ده یعنی د یو ویریبل اکسسول تر کوم حده پورې امکان لري دغه په خپله باندې سکوپ د ویریبل بیانې موږ ته لکه موږ مثال تیره ورځ دا ورکړی و چې موږ په خپله باندې تذکیره لرو او په افغانستان کې موږ په دې باندې الاوډ یو خو که چېرته زه پاکستان ته ځم نو هلته زما سکوپ کار نه کوي زما باونډري افغانستان حدودو پورې ده خو که زه پاکستان ته اوړم نو ما سره باید پاسپورټ اوسیږي یا ما سره باید ګرین کارډ اوسیږي نو دغه سکوپ دوه رقم ته موږ بیانوو چې د ویریبل سکوپ هم په یو کمپایلر دپاره کم کم کیدلی شي موږ یو سکوپ راخلو د لوکل سکوپ په نامه باندې یادوو صحیح ده چې لوکل ویریبل ورته ویلی شو او بل چې دی هغه ګلوبل ویریبل دی یا په اصطلاح باندې چې هغه هر ځای کې اکسیسیبل دی صحیح ده هغه ګلوبل دی ګرین کارډ والا دی دا
نو لوکل ویریبل په خپل باندې څه تویل کیږي مونږه لوکل ویریبل دا هغه ویریبل تویل ویل شو لوکل ویریبل سکوپ از ا سکوپ دټ ا ویریبل دټ ا ویریبل از ډیکلیئرډ اور دټ ا ویریبل از اکسسیبل اکسسیبل اینڈ انسائیډ accessible inside the blocks inside the brackets or blocks che the blocks pa dakhil kya gachi shevi aga accessible hosegi masalan misal karawaflo mang likla shu main function dai sahi na the main function pa dakhil ki mang che ko ye variable declare ko for example integer a likam sahi na aw da integer a bas pam da do block kuno ki yo da block dai sahi na دغه دو بلاکونو کې د دې بلاک دی بلاکی او بل لاندې چې کوم د دې باډی دا چې هغه بنښو دی بل پدی بلاکی پدی دو بلاکونو په مینس کې اکسسیبل دی دا اې دلته پیژندل کیږي خو کچرته د دې باونډری نه لاندې راغللې دلته لاندې راغللې نو دا لاندې دا اې نه پیژندل کیږي چې دا به څوک وي دا مثلا د فرض کې چې دا افغانې دی او پاکستان کې نه پیژندل کیږي صحیح نو یو چې دی ګلوبل دی ګلوبل ویریبل وچ سٹایل کیږي مونږه د ګلوبل ویریبل تاریخ داسې کو چې دا ګلوبل ویریبل از ا سکوپ از ا سکوپ هغه سکوپ ته ویل کیږي دا کیبورډ موږ سره بټن یې دټ از صحیح شو دټ ا ویریبل دټ ا ویریبل از اکسسیبل accessible chirta accessible and all over the program sahi na che tool program ke aga chi shevi aga accessible vi kho priority kala che the function pa dakhil ke taso the function pa dakhil ke function chishta hoy di tarazu la khaira function pa dakhil ke taso yo variable la rai aw andaga variable taso global ham la rai نو پرایورٹی بچا ته ورکول کیږي نه لوکل ویریبل تا اوس مثلا مثال در کوم ز په دې صنف کې شاګرد لرم د هغه قلم ضرورت دی دا ماته نزدې دی نسبت د هغه کس نه چې هغه بیرون راځي د هغه قلم ضرورت دی اول به زه دې ته دا قلم ورکم به هغه دی لکه حق در باندې دا لري نو معنا دا چې من چې زر اکسسیبل یو کمپایلر چې یو ویریبل زر اکسس کولای شي نو لوکل ویریبل زر اکسس کولای شي ګلوبل ویریبل زر اکسس کولای نشي هغه به ته ریفرنس ورکه د ایکسټرن کیورډ په واسطه باندې ته ریفرنس ورکه چې دا ویریبل ما سره ده چې دا په پولیمارفیزم کې یو موضوع ده پولیمارفیزم په اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې په سی پلس پلس کې دا په هغه کې راتلون کې ده دته به موږ اوورلوډینګ هم ویل شو په پولیمارفیزم کې د اوورلوډینګ فنکشن اوورلوډینګ ویریبل اوورلوډینګ یعنی یو ویریبل د په څو نمونه باندې ځای لیکم خدا هر ویریبل څنګه ځای اکسس کوم دا یو جدا موضوع ده راځو ورته خو د دې موضوع د خو په هیدلو د لپاره راځو مونږه ډیف سی پلس پلس تا صحیح ده په دې ځای کې یو ګورئ زه یو لوکل ویریبل انیشیلایز کوم ډیکلیئر کوم انیشیلایز کوم هغه اکسس کوم څنګه کوم زه راځم اول کم پروسس تا ډیکلریشن تا انټیجر یو ټایپ اخلم کټایپ ورته تاسو د ټایپ ډیفاین په واسطه باندې ځان د لپاره معلومه وي نو ټایپ ډیف په نامه باندې تاسو د کیورډ استعمال کړئ مثلا ټایپ ډیف زو ورته ورکوم د سی په نامه باندې چی شی دی یا زو ورته ورکوم چې د خان په نامه باندې ما سره یو ټایپ دی خو زو ورته ټایپ اول کم ټایپ وایم مثلا انټیجر خان په نامه باندې خان وګر زیدا چې شاو وګر زیدا انټیجر وګر زیدا د خان نه مونږ انټیجر جوړ کا خان اوس دا یو ډیټا ټایپ راځم اوس لیکم چې خان از ایکوال ټو ای بی سی صحیح شو دا ای بی سی یو ویریبل شو کوم ټاک ویریبل دی انټیجر کا دی اصل اندر د مونږ خان نکړې خدای په خپل ځی شي انټیجر دی مونږ ورته فقط دغه خان نه انټیجر جوړ کړای صحیح نه یا انټیجر نه مونږ خان جوړ کړای اوس راځو مونږه دی ای بی سی تا سلیکم ا بی سی یو ویریبل دی دی ا بی سی ته زیا ویلیو ور کوم فار ایگزامپل 10 ور کوم ورتا صحیح نا 10 می 20 می ور کړه اوس دا ز ایکسس کوم سی اور باندې ایکسس کو کنه ڈسپلے کوي زلیکم چې ماته ا بی سی شو کا یا یو سٹرنگ میسج ا شو ورتا لیکم چې دا ویلیو اف واٹ دا ویلیو اف ا بی سی
مساوی کیږي دا یو سټرینګ میسج دی دته به ورخطا کیږي نه چې دا څنګه ای بی سی مسافه یا فاصله ورکې او چې ژه ورکې د دې په منځ کې چې تا سپیس واغسته او که هر شی واغسته هو به درته هغه سی پرنټ کیږي خو هغه به څه شی وي هغه به دغه کوډونه چې موږ کم 256 کوډونه لرو دا به راځي خو پښتو نه اخلي یا نور کوډونه نه اخلي که تاسو پښتو ورته ولیکئ هغه به د کوشن مارک په حساب باندې اخلي ځکه هغه ترانسلیټ کیږي نه سټرنګ میسج کې باید زموږ سره دغه انګلیش ورډس یا دغه 256 کرکټرز چې دي دا واخلي که چېرته ان کیس تراشي ووایه چې اوس تاسو دا دا خو ماته چک کا صحیح شو زه به راشم دلته به ورته ولیکم په پښتو کې چې د ګوره اخلي دا پښتو الفاظ دي ګوره تا ته په دې شکل کې راځي نه پیژني دا پښتو نو دې موضوع ته مو پام وسي نو زه لیکم چې ګوره دا پښتو نه پیژني بلته انګلیش ته ځمه دا ویلیو of ABC is equal to the chish sara masavi da al da vorto uli kuchi the ABC the variable sara akhira ke bayo line in ko arta razu the 11 sara manga da ran ko aur zeba mushakhas ko che pakam zai ki sabada zan sara sap kama che pakam zai ki mang sara vi pa f drive te aur pade ki the C++ programming دلته وای سیف کما د سپ نام باندې نو باور کوړه د پروګرام ته د څه شي سکوپ صحیح نه سکوپ دی سکوپ ویریبل پرې نام باندې ها تاسو وګورئ څه شي راځي مونږ ته 20 صحیح شو دا دغه ویریبل چې دلته مونږ غولې ک دا کومه څه ټایپ ویریبل دی دیتا لوکل ویریبل ویل کی کومه څه ویریبل لوکل ویریبل دی ډیر ښه اوس راځو مونږ یو ګلوبل ویریبل جوړو دا غره کنه اکسسیبل دی دلته خو زه یو ګلوبل ویریبل جوړوم لیکم مثلا انټیجر ما تاسو ته ویلی چې ګلوبل ویریبل و مونږه د فنکشن نه د مین فنکشن نه په پورته جوړو برابر وي جوړو راوخلې انټیجر ولي کوي ای بی سی ولي کوي سیم نمبر کوم ورته صحیح شو او دا زه انیشلایز کوم په 10 باندې صحیح ده کنه څه فکر کوئ چې اوس به ما ته کم یو ویریبل وخی دا ماډل تا ګورې لاندې لیکل لري چې سی اوټ ویلیو اف ای بی سی او ای بی سی نی لیکل پورتا ګلوبل میم ای بی سی لیکل او لوکل میم ای بی سی لیکل لوکل برا کوي یعنی کم ته نه درا کوي شاو اوس راشه وګورې چې کوي بیا هم څه شي نه شل نه کنه خو کچر ته زرا شم ورته وایم چې دغه څه شي کا دا ختم کا او دا وزه کمنټ کما صحیح شو اوس بدر ته شي در کوي درته اغه ګلوبل ووز در کې درته رانی کا څه شي خای درته صحیح شو نو اول پرایورټي کمپایلر چا ته ور کړ نو کړتا بیا ګلوبل ویریبل تا صحیح شو نو دا د لوکل او د ګلوبل ویریبل خبره بل خبره ته لوکل کې دا د چې لوکل چې یو ځل کریټ شو ډیسټروای شو چې کریټ شو هغه لاین نستیر شو بس ډیسټروای شو ختم کا خو ګلوبل چې د تر څومره چې دا پروګرام دا سیټ اپ ستا په کمپیوټر پر رن کې پروت وي نو دا به تر هغه پورې دا ځینې سي دا د ګلوبل نو کوشش ډیر کوي چې کم یو ویریبل ستا په کار وي ډیر وخت تر هغه ګلوبل کوي او چې په کار دی نه فقط قیمت اکسس کوي اگر ته ډیسټروای شي نو دا هغه په خاطر باندې به کوشش دا کوي چې لوکل ویریبل ډیر خلای صحیح نه نو زمون ډیر نارمل تاسو باندې د کنسپټ سره اوس آشنا شوی استای نو تر اوسه پورې دا خبرم چې دا ډیر عام من سره ډیفالت چې دا هغه لوکل ویریبل دی نو ځکه موږ لوکل ویریبل ډیر استعمالو صحیح شو په دې باندې پوه شئ خا دلته زه په دې کمنټ کې ورته دا ولیکم چې دا موږ سره د ګلوبل ویریبل شو ګلوبل ویریبل صحیح ده نو دا کنسپټ ځان سره واخلې د لوکل او ګلوبل دواړه یو ځای نشي اکسس کولای ځکه دلته په یو ټایم کې یو نوم سره تا واغستله خو که چېرته نومونه چینج وي بیا غسته شي سیم ټایم کې واخلا اوس فار ایگزامپل خو پختنه را زرا زما دا لوکل دا ای بی سی شیرې ګلوبل دی کنه د حالت کې زما د سو کما زما دلته را واخلا ما یو بل انټیجر به ولیکم آتا صحیح ده آی ان ټی او زه به را واخلا ما اوس بل یو ویریبل ډیکلیئر کوم فرضاً زه لیکم چې هلو صحیح او د هلو ته زه ور کوم سل صحیح ده کنه اوس تاسو وګورئ سی اوټ زه لیکم چې دا د ویلیو اف هلو سیره از ایکوال ټو څه شي از ایکوال ټو نه زبر د ولي کوم شي د هلو کی ورډ صحیح ده کنه هلو او دا سټېټمنټ با ان کما
پلان یو لاین وکیم کو اوس ګوره دو مختلف ویریبل شو لوکل ستا جدا شو ځکه ویریبل نیم جدا شو او ګلوبل ویریبل نیم جدا دی ته هغه مکسس کولی شي دام خو که چېرته په سیم نیم کې وي نو ته به پریورټي لوکل ته ورکوي نه ګلوبل ته صحیح نه دا کولی شي ته رانی کا ورته صحیح نه وګوره د ویلیو آف هیلو سل دی خو د ویلیو آف اے بی سی چې ګلوبل دی دا چی دی ان دی نو دا کار کولی شي خو چې په سیم نوم کې هغه نه شي اغستلی دواړه یو ځای نه شي اغستلی خو ما مخکې درته ویلي لوکل ذکر واغسته درته چې پریورټي اول هغه ته ورکوي کمپایلر په همدې بلاک کې دی ګوره اوس وګوره زه یو مثال درکوم درته زه لیکم مین صحیح نه او تو دلته دی لوکل وریبل ډیکلیئر کړئ انټیجر اے بی سی صحیح نه کنه دی اے بی سی ته چی ورکم قیمت دی ورکم مثلا 10 دا سره کم وریبل دی دا لوکل وریبل دی سره کم دی لوکل صحیح او دلته دی وریبل وریبل ډیکلیئر کړی دی دا اے بی سی په نام باندې صحیح نه کنه اوس څه شي کی او دی اے بی سی ته دیم ځکه قیمت ورکړې انیشل کړې ده مثلا 10 دی ورکړې ورته صحیح شو یا دې ته دی مثلا 20 ورکړې چې د دې سره فرق پیدا شي اوس وګوره دلته کمپایلر دی زین دلته راغلی دی کمپایلر دلته راغلی دی ځکه کی ایگزیکیوشن کې دا وریبل یو پیژند پرایم کې درته دا اے بی سی په نامه باندې یو بلاک جوړ کړ صحیح ده دې ته اساین کړل څو یې اساین کړل ته نه اساین کړل ورته صحیح ده کنه چې کله د دې ځنه راو اتا دلته تا ورته لیکلی دي چې سی اوټ او سی اوټ کې دی ورته سترنګ میسج اچولې او دلته دی ورته لیکلی دي چې راتا اے بی سی چې کرتا راکا او خیره کې نه لاین ورته کړه درسته نو دلته د دې اے بی سی په واسطه باندې ورته تا په سکرین باندې چې وخدل شي د دې قیمت بدلته وخدل شي لاس اوس کمپایلر دې ځکه پروت دی کمپایلیشن د دې ځکه نه د دې کمپایلیشن کوي صحیح ده کنه خو که چرته دا نوی صحیح ده زکه پریورټی ورکه چې پام دې کمپایلر په دې داخل کړي لاین بالانس ته دې لپاره باندې کمپایلیشن روان شي خو که دې بلاک کې تا دا اے بی سی نه ور کړی او ورته دی ویلې چې انټیجر اے بی سی دا دې ورته لیکلې او ایز دې دا خبره نه لیکلې ورته فرض کړه چې د دې ځای نه دې ځای پورې دا لیکل نشته ده فرض کړه دا نشته ده او فقط لیکلې دي چې سی او اے بی سی دا اے بی سی به دا پیژنې که نه به یې پیژنې دا کمپایلر راغلی چې دا اے بی سی څوک دی د دې ریفرنس چک کوي دا چیرته پروت دی نو راځي کمپایلر چکینګ کوي د دې ځای دلته پیدا کوي دا دې ځای کې پروت دی نو به دا اخوا ته وځي د باونډري نه کراس کیږي بل طرف ته ځي نو ځکه هغه په دویم سټپ کې قرار لري او دا چې دی په اول سټپ کې قرار لري پوه نه شوې صحیح نو دا د لوکل او د ګلوبل ویریبل کانسپټ شو بل راځو مونږ نن په سټوریج باندې کار کوو چې مونږ یو ویریبل چې کله سټور کوو په کومو ځایونو کې دا مونږ سټور کولای شو سټوریج ماډیفایر چې ورته ویل کیږي هغه ته راځو زه به دلته ولیکم چې د سټوریج آف څه شی ویریبل د ویریبل سټوریج مونږ څنګه کولای شو لیکم اول مونږ سره ځینی ماډیفایرز دي ځینی پیژندون کې دي چې دا هغه په واسطه باندې مونږ یو ویریبل په کوم ځای کې سٹور کو دا خبره تر ازو په دې کې د نن ورځې موضوع یا تر دغه دمه چې مونږ باید په دې باندې تاسو پوي کولای شو هغه وایو خو باقي د غو څو د نور چې نه هغه چې کله موضوع تر ازو په غیز کې وایو لکه لمړی مونږ لرو د اټو یو کیورډ دی اټو اټو د دې دا هغه سټوریج په خپل معنا څه سټوریج دا معنا چې دا ویریبل کریئیټ کیږي دلته زه هر ځلیم چې پر ریم کې دا ولې وایم د دغه زه یو ویریبل ته یو ځای مشخص کوم چې دا په کوم ځای کې باید سټور شي ذخیره شي نو دا سټوریج موضوع ده که چېرته غواړی چې ویریبل دی بای ډیفالت په خپل باندې سټور واخلي سټوریج واخلي یو ځای ځان ته مشخص کینو هغه پر ریم کې ځای اخلي خو که چېرته ته ورته سپیسیفای کې ورته چې اټو صحیح ده ته ورته دا ځان نه مشخص کې مثلا اټو کی ورډ دا مونږ د خاطر اخلو چې یو ویریبل مونږه په خپل باندې ورته مشخص کو چې دا پر رین کې څه شي کا زیک که غواړي چې سٹور کې دا ویریبل دی په چردا په رین کې نو دا چی او کوي به دو چې شي کی ورډ ورته اخلا د اټو کی ورډ اخلا او دا اټو کی ورډ په د ویریبل په چش کې اخلي په بیګینینګ کې وای اخلي صحیح شو دا د په شروع کې ورته اغستې مثال چې شې مثال زرا خلم فار اگزامپل زرا خلم لیکم یو ویریبل دی مثلا چې شي په نامه یو ویریبل را اخلم تاسو راته وای یو نوم راته وای علی په نامه ټایپ څه شي انټیجر
انټیجر علی دا می ډیفاین کړه خو دا ډیفاین په کوم ځای کې دایری ډیفاین شو بای ډیفاین په کوم ځای کې ډیفاین شو ته رین کې رین کې ډیفاین شو زه ورته په خپل دا ځانی نور مهم دا په فشار راوړم په چې دا باید په پچیش کې سٹور شي دا په رین کې سٹور شي نو دا آټو کې ورځ په دې په شروع کې ورته صحیح ده دا نه د دې په واسطه مونږ کولای شو چې وکړو یو ویریبل په رین کې ورته دقیق ځای معلوم کو اوس تاسو راواخلی وګورئ ما دا هلو کې ورډ را دا هلو یو ویریبل دی دا هلو ویریبل زه ورته یم چې دا راته په چیش کې سٹور کا دا راته په رین کې مخکې نه هم په رین کې و ډیفالټ رین دی خو اډو دا ته ورته دقیق سپیسیفای کوي که هر څوک پروګرامر راشي نو هغه په دې پوهېږي چې دغه ویریبل په رین کې به سٹور کیږي راشئ رین کې ورته وګورئ رزلټ نم دغه کیږي تاثیر پہ نه ګرځېږي خو بل چې دی موږ سره د څه شي کی ورډ دی هغه دی د رجسٹر کوم یو کی ورډ دی رجسٹر کی ورډ رجسٹر کی ورډ کار دا دی چې تا ته یو ویریبل سٹور کی په چش کی د ریم پر ځای باندې چش کی سٹور کی خو رجسٹر کی سٹور کی په چش کی په رجسٹر کی او رجسٹر چې دا یو پرځه دا یو سمال پیس یو سټوریج ډیوایس دی په پروسیسر کې ځای په ځای شوی دی باندې تاسو خپل سر چوکې ګټه یعنی دا څنګه دا هغه وخت کې ګټه لري کله چې تاسو ډیر زیات ویریبل وي او ته په دې اوس نه پوهیږي چې دا ویریبل په کوم ځای کې سٹور کوم دا په کوم ځای کې ته مشخصه نوازي کې پروګرامر ته یا کمپایلر ته مشخصه نوازي کې نو اټو ورته واخلا بعض وخت کې ته سره ډیر ویریبل وي ډیر زیات ویریبل سی ته اخلي ته ورته وی چې دا یو تدې مشخص کړی چې دا مثلا سټاتیک دی بل تدې مشخص کړی چې دا پر رجسٹر کې سٹور کا بل تدې مشخص کړی چې دا میوټیبل دی بل تدې مشخص کړی چې مثلا دا چی دی دا آټو دی صحیح ده بل تدې بل شی مشخص کړی نو د دې مشخص کولو لپاره اوس ګوره زه یم چې مثال در کوم دا زه شاګرد دی ټول شاګردان دي صحیح ده کنه خو بای ډیفالت ار یو خوش شاګرد دی کنه ار یو خوش شاګرد دی خو زه دغه خواله هر چاته نه وایم زه هر یو خله خو زه چې احمد یو خوش شاګرد دی د خواله دې ته زه مشخص کوم ټول خلی معلوم دی مونږ ته خو زه دا بیانوم خلکو ته چې دا خله ټول په حقیقت دا چې خلی ان معنا دا چې مونږ ته یو ریبل چې ډیکلیئر کوو دا ټول اټوري خزور سره دا اټو کلمه اضافه تر دا وایي او د تاکید لپاره صحیح ده نو دا یو خو باید پدې کې نو رجسٹر کتر تاسو د رجسٹر کې ودا خلای ما سره تر ځای د دې چې ته دی ویریبل پر رین کې سٹور کې چې ته سٹور کېږي پر رجسٹر کې سٹور کېږي مثال ته تاسو راشي دا هم ما خبره ده کوئی زرا خلم اوس دا ویریبل ما سٹور کړو په کوم ځای کې پر رین کې اوس ورته هم چې پر رین کې نه دا را ته سٹور کا په چیش کې په رجسٹر کې صحیح شو رجسٹر دی ورته هغه سره رانی کا ورته وګوره اوس دا مونږ ته نه معلومیږي نظرې مونږ ته نه معلومیږي خو دا هلته پروسیسر ته معلومیږي دا هلته رین ته معلومیږي دا په کوم ځای کې سٹور اوسیږي صحیح دا په رجسٹر کې سٹور نہ دا رن کول د دې د پروسیسر کار دی رن کول د دې چې د کمپایلر کار دی تمام یعنی د دې د قیمت اوس په کوم ځای کې سٹور دی په رجسٹر کې پروت دی دا معنا شو لا صحیح شو ګوري ګټه دا نه رن کې کله کله دا څه کیږي کنه ستا رن ډیر لوړ اخلي ډیر زیات ویری پروګرامونه دې ته چلولي خو هر پروګرام د سینې چې هغه رجسٹر تلاړ شي تمه چې ان کیس په دغه کوم سافټویر چې زه رن کوم کې دې چې ریم بیزی وي تمه چې زما دا سافټویر دې ډیر فاست وي ډیر تیز وي د دې دغه باز ډیټا ز سٹور کوم په چیش کې پر رجسٹر کې چې ستا دا سافټویر ډیر تیز وي نو ته په چیش کې سٹور کې په رجسٹر کې نو او ریم کې چې دې ریم د دې تاسو به شاید ماشین سایکل وسته وي صحیح نه موږ سره څلور پروسس دې وي انپوټ دې
هغه باندې پیچې دی فچنګ دی هغه فچنګ لکه فچنګ ما باندې انپوت شو کنه هغه کوډینګ او انکوډینګ او دی پیچې دی سټورینګ سټورینګ دی نو دا ټول دغه فچنګ موضوع ته چې دغه فچنګ کې یعنی د دې ته ته فیډینګ دی ته ما ویل شي ته چې غذا ورکې انپوت ورکې دغه انپوت چې دی دا چې شي کوي دا ریم ته راځي صحیح ده ریم ته راوځي یعنی په دې کې ډیر ښکار دی چې دا به څنګه ریم ته راځي پر سر به پیچ کې دا به څنګه راځي دا ډیر غټ غټ کنسپټ کې شاته پروت دی ځکه دا نه څېړم خو فقط نه ویل ډیر دل ته راغلل ریم ته صحیح شو ریم کې څه شی کېږي ریم د وروسته خلا هغه اخري پروسس ته راځو سټور ریم کې دلته سټور شو مثلا فیچنګ وشو د فیچنګ مثلا کیبورډ نه که چېرته ته ډیټا ورکې په دې باندې چېرته یو کوډر لګېدلې دي صحیح ده د کیبورډ په داخل کې د هر بټن یا د کیبورډ په شاوه باندې کوډر لګېدلې دي کوډر کار چې شه چې دا کم ای بی سی دا شی نه چې دا لته شي کی کوډ کی صحیح شو دا اس کی دا بدل کی نور ته بدل کی چې کله دې ته بدل کی بدل شي کی ان کوډر بل یو چپ ته صحیح نه ان کوډر به شي کی دا اس کی در تر اخلي ای بی سی ته راځي نو کله چې ای بی سی ته واچو شو نو بل ته ریم ته راور کی ای بی سی به ته شو شو کنه صحیح وای مثلا ایره صحیح شو دا کیبورډ نه انټر شو دا چې کله انټر شو دا فچنګ شو صحیح ده فچنګ وس کوډر کارت څه دی اس کی ته بدلې صحیح شو اس کی دا کوډینګ سیکشن شو صحیح شو دا کوډر کار دی وس اس کی باندې زه ته پوېګو اها نو پوېګو نو به لا چی کوي دا انکوډ کوي صحیح شو انکوډ کوي د دې اس کی نګر ته درته چی جوړي ای دا چې ای درته ښکارا کیږي په کوم ځکی دا پر رہی کی نو دا څلور پروسس شو انکوډ کوډ فچنګ او دا سه سټورینګ سټورینګ نه به موقتی او دایمي سټورینګ جدا نه نو دلته دا ایدر په دغه تدیزه کې شو شو صحیح ده دا ګوره دومره غټ پروسس کیږي او دا کار ټول څوک کوي پروسسر کوي څه ده ګر زه دې دا دومره کار به کیږي ولې پروسسر ته ډایرکټ دا کار اور نه ونه سوال مونږه صحیح دا به دیز نه دلته سټور کې دیز نه به دلته سټور کې دا ډایرکټ دا پروسسر دا کار وکړي نو ته دا ډیټا د سیف کې په کوم ځکی پر ریجستر کې سیف کې صحیح ده نو د ریجستر کار دا شو څنګه یو سټوریج ډیوایس ته ريجستر یو جدا سټوریج ته ها اټو خو کار دا نه چې ریم ته وي صحیح ده اټو کار دا ريجستر یو پر زدا سټوریج ډیوایس ته لکه فلاش باندې لکه سی ډی باندې ریم هم دا څه ده صحیح په دې ريجستر ته کی ورډ کار څه شه ده چې دا وړي ريجستر ته د پرستر ريجستر کې سیټ کوي بس دا د سپیسیفیکیټ چې دا ډیټا دا ویریبل په کوم ځای کې کریټ کوم ځای کې جوړ کا ريجستر کې خو د ریم او ريجستر ترمنځ به غټ فرق ده ریم چې دی د دې سټوریج کیپاسټی ډیر زیات ده خو د سټوریج د ريجستر سټوریج کیپاسټی چې دا ډیر کم ده هغه یو ویریبل نمبریبل سټور کولای شي دومره هغه ډیټا دا تاسو نه شي سټور کولای دا چې موږ دا بعض ویریبل یې موږ سټور کوو په ريجستر کې دا ورته وایي چې دی باندې پروسس ضرور وشي تیز پروسس کې وشي او اصل سټوریج خو ریم دی کنه اصل کار خو ډیر ډیټا چې زیات خو ریم ته ځي بل رزو منګه دریم سټیپ کې چې دی د سټیټیک کار دی د سټیټیک کیورډ کار څه شه دی د سټیټیک کیورډ کار دا دی چې تا ته دغه ویریبل سټیټیک وګرځي تا چې پوښتنه وکړه لا د دې کار دا دی چې دغه ویریبل چې دی کله یو ځل کریټ شي درته ډیسټروای شي موږ چې د دې قیمت دی د رین کې پاتې کې او کپدې هر ځای کې چې پاتې کې دا دایمي پاتې شي الله یې ټایم څنګه کولای شو چې رېجستروم
मतलब रजिस्टर हम डबल की यूज को द हम स्टैटिक का नो कचर द सेम टाइम की यूज के नो द निकी गेम का न लरी पदी खातर बानी च कचर द मंग रजिस्टर पे बी इज इक्वल पर वेरिएबल बाने सही ना द कैपेसिटी का वाला सही ना द ये वैल्यू स्टोर का वाले से डाटा है खोच रैम के तो स्टोर के द रैम कैपेसिटी दे रहा था तो कवर से चीज ज्यादा वक्त के वर के वाला रजिस्टर ना मतलब दा रसंग खत्म हो ले शुका डाटा जो मंग ऊपर सिर्फ डिफॉल्ट असल खची the data the data the usual che kala usual the step of pala automatic da che gai khatma hi karta sai shu ya mang da ba auto chi vayu kana auto one word the auto ai the dip khatar mali che ran ta vis automatically da the che ka destroy ka sai na no static cards che gai war da vayu chi da the ram na automatically mod destroy ka da pade ki pate ka tar da program de end ko re sai shu da war da mushatas kai ना डी स्टैटिक पावर वास्ता डा स्टैटिक कले इस्तेमाल हो ना डा स्टेट्स कंसेप्ट देने मालूम है कि डा चकर आता सो लखेरा फंक्शन शुरू कहीं वो फंक्शनों के दरी कार आता सो हो रही सही ना डा डी स्टैटिक डा मंगे इस्तेमाल हो फंक्शन मंगा स्टैटिक को मंगा लगा सी वेरिएबल स्टैटिक का बोले तू ना पटोल पदी जी क्या रहा होते ना डा हम पदी खातर रहते हुए चमक सर डा टॉपिक तो समझ के नवर सरा बड़ा शे रुस तले मंगा स्टैटिक इस्तेमाल हो तो स्टैटिक कंसेप्ट आ सही सही ना उस कचर दस दर फंक्शन डिफाइन कम होता आगा दर था प्रोटोटाइप होता आगा डेफिनेशन होता आगा मिसाल डेटा और वो लिखो तो सब वो इन शेज दा फंक्शन दा चीज होता कने आपको आसान है मैं लोगों के अंदर ऐसे फंक्शन को तो डेटा टाइप होता मंगल लिखो और तो ये रिजल्ट का मंगा रखो स्टैटिक स्टैटिक ही कर सो दा स्टैटिक मंगा हर टाइम इस्तेमाल होगा शो को कचर द यूजर यूजर तो दा स्टैटिक के ना यूजर बता डेटा दर की दर तक गूगल जल बेहतर से एक्सेस का वो लिख आगा डिस्ट्रक्शन है यूजर रिजल्ट द एबीसी दर का कहना करता सही शो दा चीज रिजल्ट दर का डिस्ट्रॉय शो खुद स्टैटिक यू कर से दा रिजल्ट पाते दे अंदर दा स्टैटिक शो मस्त आके दा मूव दा वेरिएबल ना ले रहा चेंज बल ना ले रहा दा स्टैटिक वो कर से दा सही शो दा वे पर कीमत ना बदले जस्ट स्टैटिक बस पूछ हो या ना सही ना नो स्टैटिक पोस्ता स्टैटिक हम कांसेप्ट से हम दा करे ज़दा का वेरिएबल उस दा स्टैटिक कर सोमा उस गोरा दा रजिस्टर करे दा मा ज़दा छे को मा दा स्टैटिक कर सोमा वाता सर अब दा वज़र रन का मा F11 बाने सही शो रन शक्कर ना हाँ खाने पाक है रही तबल शेर रही तबल शेर रही दा दा तबल مرض ہے وائرس تھا خراب از سیف کما اف 11 میں ہوا ہمارا بس بات ہے मैं वहीरन को तो शिफ्ट नाम हो स्को तो दा विंडोज करप्शन है दा बस मजबूर है फिर ओरिजिनल विंडोज में तो दा